غورم لما حكم ده هنسرب غورم. بتن دمينا هل تيلي كل شيء وكيل أيام. وكالت لاري؟ نانا لارم او سر سر خبري كوم. دا فورم دكا وسوران دي ورشه چې د سترګو عکس دی واخلي. سلام دهانه. اوس به وای چې دا څوک ده. ته ما نه پېژنې خو زه تا ډېر ښه پېژنم. ستا ټول ژوند راته معلوم دی. نوم مې سلوي دی. سلوي نیر ده. غواړم چې ستا وکیله شم. یعنې که چیرې وکالت دې ما ته راکړې، یوولس کاله چې د کومې قضیې له امله بندي شوی یې، غواړم هغه یو ځل بیا پرانیزم. هغه قضیه وخته بنده شوې. نوي دلیلونه چې پیدا شي نو پخوانۍ قضیه بیا پرانیستل کېږي. دا هانه داسې کېدلی شي. اته زما پلار نیولې
نه نه د دې کار سره څه تړاو لري؟ حق یې استاد خو دې یادېږي که نه؟ هغه وړاندې چې ستا وکالت کولو پوهنتون کې زما استاد و، ستا د قضیې په اړه یې موږ ته ډېر څه ویلي وو. دا قضیه چې بللې وه ډېر خواشینی شوی و، هغه باور یې و چې بې ګناه یې. هغه مو تېر کال له لاسه ورکړ. دا قضیه ما ته داسې ده لکه د هغه وصیت. ګوره لویه تېروتنه شوې، له تا سره ډېر زیاتې شوې، خو یوه بله موقع هم لرو. حقي استاد به ویل چې عدالت دروند دی، په ارام ارامه ځي، خو یو ورځ خپل منزل ته حتما رسېږي. ولې دومره وارخطا یې؟ زه وارخطا نه یم. نو بیا د زړه ناروغي لري، یو ځل ډاکټر ته لاړه شه. زه بیخي ښه یم. خو داسې نه ښکاري. سمه ده، قبله وم یې، کېدای شي لږه وارخطا اوسم. ګوره، دا زما لومړی قضیه ده او ته هم زما لومړی موکل. یعنې که په دې وکالت پاڼو باندې لاسلیک وکړې نو زه به بیا ستا وکیله شم. زه وکیل ته هیڅ اړتیا نه لرم. زه ځان ته موکل پیدا کړه. ساتونکیا، یوه شیبه ده هانه، هیله کوم واوره، زما خبرې ختمې نه دي. کوم سبب مې پیدا کړی وي ځکه دلته راغلی یم. اتم نمبر خونه دینه روغ پیلی راغلی، احساس شو بکی خیده خبر روسی. سمه ده ډاکټر صاحب، باید دلته لاسلیک وکی. یو دلته هم. سمه ده، من نه کو ملګرو، ما په دوم پوړ کې ټول مریضان وکتل، ما ته کوم بل امر خدمت ده هانه. بخیر راغلی ګرانی. خیر یوسی، کار دې خلاص شو؟ دوه ساعته وړاندې. ډېر ښه. ته ښایي کوم څه شوي؟ باید خبرې وکړو. څه شوي؟ کوم بده خبره ده؟ اوهو نه ګرانه، دا خبرې داسې ځای کې نه ویل کېږي. زه د باندې تا ته په تمه یم. ډاکټر صاحب نه اجازه اخلم درځم. سمه ده. خانه وسنه وای. راز دلته کینو ګرانی، زه لږ سره وډار شو. څه شوي؟ لکه چې له ما نه د بېلېدو پلان لرې. البته چې نه. ښه، نو بیا دوهمه خبره، امیدواره وای. ته له کومه پوه شوې؟ زه پوه شوم. رښتیا وایي؟ دوه اونۍ وړاندې مې چې معاینات وکړل نو زه هغه وخت پوه شوم. موږ به څه کوو؟
کار دا چی سبکو پاسنگا چی سمدلا صدا کار حل کو راشا سنو یعنی خدا اوز یو دو دقیبا محل دا خبری کرده وستال پر دمرا خانا دا دهانا از سمرا چی ضرور چی هم دمرا خدا مرانی گا حالا زر راس پتا با ورنشم کوه کی دیش دیو نوارنو تی پا ما پا زور منی گرانا دهانا در توایم راسا آه ورا سیدنو لاشو با بگورو چی تبک کردی در دار خبر نشتا اوس مجبور یو چی واده وکو ای سوک دا سٹو کی کبی زلمی وچاو دیدو تا چنگا بل فکر وکا زدی حیث نیم پیشندلے ها ای نپو ہی گملا تانا ہر احیلا کی دلے شیز کا چی تا دیر بی اقلائی خانو ترا تدا ہوئے چی ردی بی اقل سر واده قبل وی ها ازو یہ سنگا دے دوا دے پرکڑا اکڑا اوسی وقت ہے تو با ترو سا دے سو کلوی سبرو کچی پانتون دی خلاشی لمرے اخپلا سنا دولا وخلا اور اوسا بیا نور کارو نوکا ہم دا سی ندے خلیلہ غلط خبر کاؤں دختے لپارے اوسا خو ہوئے کنا موگ یواز انتظار کول نغوارو خلاص اندیخ نمکوی یعنی پونتون می نپریدم هم در سوائم و هم کار کوم آرام و سای نوالا ازو خو پا حس پوها نشوم الا کچه جنه تری زوک تخته بی ما تیو گلاس چه راولا داست چه شیوی چه منگتر نشیوه ایله؟ دی پانتون دی خلاصی دو پوری با دی صبر کرده وی پا هر حال وست نشو کوله چه چه که دل حقا شیوی خبر ورکا که سبا وزگاری پلار خواتای دی جلی غختو تا ورزو سهم دی جلی غختو تا سم موڑی کنا اوہو ہو تامڑم اوہ تا سمرا لئی کور دے رو رو دل تا سو کسا جون کبھی پلاری او بارندہ موری موری نشتا بلے چیرتا تلے زموگنی آچی چیرتا تلالی دا آگین اڑیتا بردن خورده کچھ نئی وارا چی مڑا شکر اولا دا کار خوزم آئیس خوخ نشو دوی با منگ تا جلی راکی ولی نرا کبی میرمانی اولی ستا وی خلیلہ تا او گورا کنا منگ لو دی سر چیرتا جوڑی گو یہ واضح پیسو تا فکر مکاو میرمانی پا منگ کی انسانی اشتا بسنا کبی حالا لخیر مہربانی خورا سولاری خاغلی سید زیر سر مکارو خاغلی سید ظاہر وقت نلری آغا خبر دے زدہ میرمان پرائیں خاغلی خاغلی سے ظاہر ہوئے لے چھتا سنشم قبلہ بلائیں بخنو غارم خبر زولا لے جوان کے بے دا سے نئیم بیزے تشیوی وہ منگوانے دے انسان فکر وہ نکو کور دے دانا نکی دو دے ہم پرین خودو کہ زواب نہ در کے میں نور زنگ موہا آسے ہم دا کار نکی گی اسے بیادا ہا غصاری کورتا نظم اتبا ہم نزی
داسې مکوه، هلک هسې هم ډېر خفه ده، نور نه غلی شه. ته نو اوس چېرته ځې؟ د هانه زویه، پام چې کوم لیونتوب ونه کړې. یوه شېبه ښاغلیه، دننه نشئ تللی. ښاغلیه، ښاغلیه، هیله کوم ووځئ. ښاغلیه، دننه نشئ تللی. برین چېرته ده؟ برین کور کې نشته. ښاغلیه، هیله کوم ووځئ. ښاغلیه، برین، ښاغلیه. سر ظاهر کاکا، هیله کوم، زما ژوند یې سره تړلی دی. که چېرته مې پلار ته ووایې نو ختمېږم. برین، برین، زویا ته پوهېږي چې له ما نه څه غواړي. د دومره کلونو شریکوان څخه مې څنګه داسې خبره پټه کړم؟ برین سره باندې ولا ښاغلیه، ما ورته وویل چې دننه نشئ تللی، خو غوږ یې ونه نیوه، دننه راغی. سمدلاسه پولیسو ته زنګ ووهه. برین، دهانه، دهانه، دلته یم، دهانه، دلته یم. برین، دلته یم، ورسېدم. دهانه، هیله کوم ما وژغوره. بلی هم اخسته. زمره تیر شو، زمره تیر شو، تیر شو. حالا چی لار شو؟ حالا بیشن پانه دی واخلا، حالا زر کلا، نور چه تارتیا نشتا. تا سنگا جرات کرده. لکه چې تاسو په انسانیت باندې نه پوهېږئ، فکر مې کوو نن سهار به مو ځواب اخیستی وي. ښاغلی سید صاحب، د دروازې د مخې نه دې هم وشړلو او د انسانیت خبرې هم کوي. اوس باوري شوم چې ما ډېره ښه پرېکړه کړې. که رښتیا وم، هېڅ مې فکر نه کولو چې داسې د لوفرانو په څېر به زما کور ته دننه کېږئ. زه هم خبر وم چې زورور یې، خو دومره مې هم فکر نه کوو چې خپله لور په کوټه کې بندې کړې. له کوم چا سره چې واده کول غواړي بدلې ده؟ ته دا د خپل ځان لایق ګڼې؟ پلاره بس دی، هیله کوم بیا یې مه پیلوه. لږ وروسته به پولیس ورسیږي، زه به تاسو نه یو ځل بیا هیله وکم چې دا موضوع نوره مغزه وي. له براین نه پرته هېچېرته نه ځم. هله چې ځو. برین، که لاړه شي بیا دې کور ته نشي راتلی. کله چې دې واده وکړه، نه له دې کور سره دې اړیکه پاتې کېږي، نه له ما سره. او بیا ته دومره نامک حرامه شوې چې د دې بې اخلاق سړي لپاره ما سره جنګېږي؟ ته باوري چې دا به تا سره مینه لري؟ ته داسې چټیات وایې ها. کله چې دې پیسې ختمې شي، بیا به وګورو چې څومره دې خوا کې پاتې کېږي. ته فاش ده. دهانه را ووسه. سمه ده، بس دې هله چې ځو. هله هله راځه چې لاړ شو. برین، ګرانه پولیس دی، بیرته به وګرځو. که راځي نو راتې شي. ګرانه، موضوع هسې لویږي، هیله کوم. راځه، هېڅ هم نه کېږي. ابیرې، پورته شئ چې ځو. څومره چې غواړې دلته پاتې کېدلی شي،
د سې ظاهر کاکا به دې ځای ته هم پام نشي. پیرین وس وایه پټه مینه کوونکې موږ له څو کالو راهیسې یو بل پیژنو؟ نه پوهېږم، شل کاله وشو. یعنې له پیدایښت څخه مو یعنې په ما باور کولی شئ؟ تاسو ګیر کې نه ورکوم، راز مو ساتلی شم، اندېښنه مه کوئ. ته پکې څه وایې ګرانه؟ تر واده کولو پورې به هم دلته اوسو. څنګه چې ستا خوښه وي، مننه. مهرباني وکړه پلاره. مننه کوم. بیرین باوري هر څه به له لاسه ورکې. دې سړي سره دومره ډېره مینه لرې؟ هو. ټول ژوند به دې بدل شي. پروا نه کوي، د هان چې راسره وي د چا په کیسه کې نه یم. کله چې ته مین شې نو بیا ما درک کولی شې. مینه ډېر ارزښتمن شی دی. څه وشو ګرانه؟ پلار دې څه وایي؟ کور ته پولیس راغلي، پلار دې شکایت کړی، پولیس ما لټوي. اوه پلاره، اوف. ستا کورنۍ بل ما نه کرکه وکړي. مور به دې هم غوسه شي چې تا ته مې ستونزې پیدا کړې. ملنډې مو وهه، داسې چیرته کیږي؟ ته ژاړې؟ داسې مه کوه، ولې ژاړې؟ لکه چې پښیمانه شوې. پسه دا چې له ما سره وتښتېدلې تر اوسه نه. هېڅ به پښیمانه نه شي، ژمنه کوم تا به ډېره خوشحاله وساتم. لومړیو کې به لږې ستونزې وي، خو وروسته به هر څه سم شي. تر څو چې پوهنتون ختمېږي نو لږ به هر څه وزغمو، اوس کور به هم لوی شي. یعنې هلک او نجلۍ دواړو ته کور ویلی شو. سمه ده ګرانې، که خوښ دې نه وي نو بل نوم به پرې کیږدو. اوس ګور، خوښ مې شو. هغه خیالونه مو چې جوړول که نه؟ هو، هر څه له منځه لاړل. موږ ویل چې موږ دواړه به ټوله نړۍ وګورو، کیزل سمندر ته هم ځو او هلته هم چکر وهو، خو اوس نشو کولی. نو کولی شو، خو دوه نه، موږ درې کسه به چکر وهو. ټول خیالونه به مو رښتیا شي. کاش چې پلار مې هم راضي وې او په وړاندې مو نه په څنګ کې مو ولاړ وې. اوس دې ته فکر مه کوه، زما په زړه خو نه دي. هر څنګه چې وي هغه مې پلار دی، زه خو بل څوک نه لرم. مور مې، خور مې، هیڅوک نه لرم. زه یم که نه؟ ریختیا زما کورنۍ اوستا کورنۍ ده. پلار مې چې وپېژنې نو ډېره به خوشحاله شي. مور ته مې فکر مه کوه، د خپلې لور په څېر به در سره مینه وکړي. عایشه به هسې هم هره شېبه تا پسې وي. یو څو میاشتې به زموږ په کور کې ژوند وکړو، د بل کور تر نیولو پورې به هلته اوسو، او له هغې وروسته به د واده جامې واخلو. البته هغه څه درته نشم اخیستی چې ستا خوښېږي، خو خپله هڅه کوم.
تابلر سره خبري وکړي سه شنبه ترازي ورته موبایل داسي خبره څنګه موبایل کې ورته وکم کله چې راغی مخامخ خبري کو ارزه چې وکم ته نقان کېږي سفر ستا په مور زړه نه خوږه دي په هغه هم دی خو تا سره به لږ انصاف وکړي ځکه دومره کلونو راهیسې فکر کوي چې ته زوی یې په اسانۍ دې له زړه څخه نشي ویستلی داسې خبرې کوې لکه پلار مې چې نه پېژنې څه کوو هیله مند یم چې همداسې به وشي ظاهر کاکا که نه خفه کېږي زه لږ وخته ځم نکاح ده که نه ښکاره ده یعنې بیرین ته خفه یم نور څه نشته که زه هم لاړ نه شم نو نجلۍ سره به هیڅوک نه وي کاش یې دومره زر مو ماته نه وای منلی ظاهر کاکا ریښتیا اوس هم نه دی ناوخته شوی که غواړې نن یې هم د واده مخنیوی کولی شي زه به هم درسره مرسته وکړم پیسې د هغه پیسې خوښېږي سمه ده موری سمه ده زه و پلار مې په تمه یو سمه ده کله مو چې کار ختم شو نو بیا خبر راکوي د برین ویښته نه دي خوښ شوي کار یې لږ غځېږي میرمنو به اوس د ویښتو نه د مرغو ځاله جوړه کړې وي بالکل شکر تر اوسه وخت ډېر دی بله هو مهرباني تاسو ته غواکیم نه اوس دلته نه ده موبایل کې نشي ویلی هو لیدلی مې دی نږدې دی سمه ده سمه ده درځم دا څوک ښاغلی سید ظاهر د برید پلار ښه څه غواړي وایي د نکاح څخه وړاندې باید سره خبرې وکړو تر څو ستونزو ته د پای ټکی کېږدو دلته چېرته فابریکه لري که څه وایي هلته راشه ښه ده ښه زه ورسره ګورم په زړه کې انصاف پیدا شوی هغه هم د نکاح ځای ته راوړه لور به یې ډېره خوشحاله شي زما چیرته ځې ښاغلي سید ظاهر سره لیدو ته خیر خدای څه شوي نه پوهېږم ولې باید وګورو یاره مهربانه شوی داسې غوسه نه ښکاري خو زړه لوی دی تر اوسه یو نیم ساعت وخت شته ایندر بیا هم معلومه نه ده که په ما ناوخته شي برین او کورنۍ مو نکاح خونې ته وړې زه به هم سیده هلته درشم اندېښنه مه کوه نن ورځ رئیس ته یې او زه ډریور دهانه د سید ظاهر کاکا سره یو ځای راځي او به ګورو ته اوس برین ته څه ونه وایې خدای خبر څه کېږي بی ځایه هیله منده نه شي سمه ده ډالۍ دې وي چمتوی سړی درځي
ډیر ښه نورې دلته دی له ما سره دی وروره قربان دې شم ومې ویل که نه چې دا هېڅ تېروتنه نه کوي سړی په اردو کې نښان ویشتونکی وو تا ارامه اوس اندېښنه مه کوه وروره ډېره مننه کوم وروره قربان دې شم کومه تېروتنه ونه کړي که نه دا سړی مې ختموي سمه ده ماشومې ته دې ویلي هر څه دې ورته ویلي چې ورخطا نه شي نه نه ورخطا کېږي دا ډېره پیاوړې ده هر څه دې یاد دي که نه لورې تا یاد مې دي هلی وځئ نو هلی سړی به اوس راورسېږي د لیدو په هیله وروره ولې سید ظاهر خاغله سید ظاهر خاغله سید ظاهر جواب نه ورکوي توبه توبه څه وشو زنګو هم موبایلې بند دی لورې ډېره ښکلې ښکاري ته وګوره چې څه شی مې راوړي وګوره پهلوانا دا ونیسه داسې ها صبر وکړه ګوره وګوره ډز وکړه ډز وکړه آفرین شه آفرین وګورو